Bismillahirrahmanirrahim. Chapter 6 Fluid Dynamics. Last topic. Blood flow. زمون په دې ټاپک کې مین خبره څه ده هغه واورئ. مین پوینټس ته ځو. دتا ته مینلی دا خبره ایکسپلین کول غواړي چې څنګه تاسو په دې چپټر کې فلوید ایکسپلین کو او دغه موشن. نو هیومن باډي چې دا په دې کې دا ټوټل آرټریز دي، ویسلز دي، رګونه دي او پاغه کې بلډ فلو کوي. نو دا هم راځي او فلوید ډاینامیکس کې بایوفیزکس ته ټول. نو اس کله چې په دې ویسلز کې دا بلډ فلو کوي، نو کله چې یو نارمل آرټری دا نارمل ویسل له څه مسله نه او تاسو به اکثر خیال کړئ د وخت سره په رګونو کې یو مسله جوړیږي او هغه دا دی چې د وخت پورې انسان ته د مختلف شیزونو ضرورت د خوراک، خاص کر فیټي سبسټانسز او کولیسټرول او دا، خو چې کله د جسم گروث سټاپ شي نور هغه موږ بدلم چې د جسم کم ضرورت هغه بیا هغه شان ضرورت نه او خلک هغه هم کانټینیو وساتي. نو اکثر تاسو بیا اوریدلی چې کله دا عمر سپیشلی 25 30 40 اخوا کیږي نو په دې جسم کې په رګونو کې کولیسټرول جمع کېدل سٹارټ شي او هغه کولیسټرول لیست چلو کې چې د رګونو راتنګ کی. نو د رګونو راتنګېدو وجه دا شو چې سبګي جمع شو کولیسټرول. نو چې کولیسټرول کم شو لکه دا د نارمل آرټری بالکل خولي صفا خالی پراته دي. خو که پرس که د وخت سره په دې رګونو کې کولیسټرول جمع شي لکه اوس دا چې دی، نو که وخت دې دومره کوله او خو ته وګورئ اوس دومره ځای پاتې شوې. نو که تاسو ورته وګورئ څه مسله جوړه شوه، ایریا څه شوه کمه شوه، ریډیس کم شو، ډایمیټر کم شو، سپیډ به سیوا شي خو ایریا کم شي وه، سپیډ سیوا شو، پرشر به کم شي او هلته کې چې څوک دا په مخه دا پمپینګ کوي چې هغې ته هرټ وایي نو اوس مسلې ته غوږ کېدی. دلته خو پرشر کم شو خو هلته په هغه باندې پرشر سیوا شو. ولې دا خو د هغه ریسپانسیبلیټي ده چې هغې رسوي. زما په خیال که د څه وخته پورې خو په دې نو په ده باندې په مخه پرشر سیوا کېږي په ده، ځکه چې هلته کې ورو ورو په رګونو کې کولیسټرول جمع کېږي فیټي سبسټانس. نو څه وخت په داسې راشي ګورئ چې دی دا های پرشر نشي مینټین ساتلی ډېر وخته پورې. نو څه وخت پس تاسو وګورئ په ریزلټ کې وایي چې دې کس ته وشو هارټ اټیک. څه وشو؟ هارټ اټیک. نو نن دی تا ته دا لږ په ډیټیل باندې ایکسپلین کوي، هغې ته غوږ کېدئ د ما چې څه ووي. برنالس ایکویشن مونږ ویلی د چا دپاره؟ آیډیل فلویډ. مونږ پکې اګنور کړی ویسکاسټي، یاد دی راته؟ مونږ آیډیل فلویډ دې ته ویلی دی به لیمینر فلو مینټین ساتي، د ده به ویسکاسټي زیرو وي، یاد دی راته؟ دا به انکمپریسیبلی ایټسیټرا. دا فلویډ به نان ویسکسي. نو then it could flow through a level tube or pipe without a force being implied. نو که آیډیل فلویډ د خو څه مسله نه جوړی دی خپله لیمینرټي مینټین ساتي. نو ولې زموږ دا خو چې دا خو موږ ریئلټي ډسکس کوو، زموږ ویسلز دی پای کې یو ریل فلویډ روان دی چې هغې ته بلډ وایي. څه نوم ته وایي؟ بلډ. دلته به اوس دې مسلې جوړئ ګورئ ورته. Viscosity acts like a sort of friction. تاسو viscosity پیژنئ؟ viscosity یو property و چې دا layers د fluid layers لګي یو بل د موشن نه منع کوي. between fluid layers moving at slightly different speeds امونږ وجه سره یو لیر تیز روان دی بل رو روان دی نو یو بل د موشن نه څه کوي؟ منع کوي. مونږ volume flow rate the laminar flow of viscous fluid through a horizontal cylindrical pipe depend upon په چا ډیپینډ کوي؟ تاسو ته ایکویشن اف کنټینیوټي یاد دی؟ کزیم ریډیس کم، د ریډیس کم مطلب ایریا کم، چې ایریا کم سپیډ سیوا، وایس ورسا به داسې وایي ریډیس سیوا ایریا سیوا، ایریا سیوا سپیډ کم. نو سیم کیس. نو تاسو اوس دغه ټوله خبره انساني جسم ته راوړئ. د ویسل مثال د پیپونو شو، په دې کې چې بلډ روان دی د مثال د یو لیکوډ شو، یو فلویډ پکې روان دی نو هغې ته غوږ کېدئ. Same case in human arteries. So blood flow in human body depend upon pachabani radius of its arteries as shown.
یعنی مطلب په انساني جسم کې به بلډ څنګه فلو کیږي دا د دغه انسان د ویسل په ریډیس ډیپند کوي د ویسل په ایریا ډیپند کوي چې دا څومره کولاو دی د هغې مطابق په فلو کیږي. فار ایگزامپل now if the blood flow in the arteries is reduced وایي که blood flow راکم شو due to یو biological term use کوم arteriosclerosis. what is arteriosclerosis؟ چې کله دا رګونه پیړه شي په ده کې کولیسټرول جمع شي ایریا یې راکمه شي that is called so arteriosclerosis. دا چل چې وشي د رګونو ته ګورئ دا چل پکې وشو. نو arteriosclerosis څه ته وایي؟ thickening پیړه کېدل and hardening of artery walls. ولې د چا د وجې نه؟ and by cholesterol build up the heart. تاسو ماته وایي چې دلته کې ورو ورو دا کولیسټرول جمع شو دې ته کې دی تاسو اوس ما ووي دا چې کوم ایریا ولا کمه شو که سیوا شوه ایریا کمه شوه نو سپیډ به سیوا شي پرشر به کم شي خو په هټ باندې به پرشر سیوا شي. and by cholesterol builds up the heart pressure must increase to maintain same blood flow rate. رته خدا کار حواله شوی دی ګوره چې ته به هر ټایم دغه فلو مینټین ساتي او دې انسان په ځان کې دا مسله جوړه کړې ده چې په مخه رګونه د کولیسټرولو نه ډکوي او ذمواري هټ له ورکړې ده وایي ته یې ما ته پوره کوه دوی دا ستا ذمواري ده لکه ما او تا به نه قلاریږو د کولیسټرولو نه لکه مثال دا موږ ویل چې دا به خورو په مخه ایبه او موږ څه وایو مګر دا خو هټ دی هغه به ځان خپل کار کوي دی به بلډ هر ځای ته رسوي نو هغه غریب هم وایي زه کوم وایي ما انکار نه دی کړی ګورې هغه د پورې خو زه لګیا یم ایون دا تا ته بار بار ویم چې ګورې بلډ پرشر دې سیوا شو مطلب زه ګورې نور مطلب ټیک نه یم څه مسلې ګورې روانې دي خو وایي که تا یې ویم هم ونه کړو نو زه بیا قلار شم او چې کله دی قلار شو نو هر څه به قلار شي په خبره پوهېږې لکه نو خبرې ته غوږ کېدی ښه رګونه چې په رګونو کې کومه مسله وشوه arteriosclerosis کولیسټرول پکې جمع شو پیړه شو تنګ شو نو مسله چاله جوړه کړه هارت ته دلته خو ایریا کمه شوه سپیډ سیوا شو پرشر کم شو خو په هارت باندې پرشر سیوا شو دې تا ته یو ریزلټ وایي if r is reduced by half یاد وساتئ کله چې رګونو کې وایي ریډیس هاف شو د هاف مطلب که وختي دا هارت ریډیس فار ایگزامپل 2 ملي میټر هغه د پیړنوالي د وجې نه راکم شو 1 ملي میټر ته په خبره پوهېږئ دا هاف شو هاف نو څه مسله به وشي the heart will have to increase the pressure by a factor of 16 نو پر ریزلټ کې به په هارت باندې پرشر 16 ټایمز سیوا شي سو ټایم 16 ټایمز څه مطلب که کولیسټرول پکې دومره جمع شو چې د ایریا هاف شو مثال ریډیس هاف ته راغی نو یاد وساتئ په پړه باندې چې کم پرشر دی به څو ټایمه سیوا شي یعنی مطلب ډېر زیاته مسله هلته جوړئ یعنی P is inversely proportional to 1 over r power 4 نو چې کله ته وې هاف شو 2 ټایم کم شو 2 power 4 اخیستی شئ 2 2s are 4 2s are 8 2s are نو چې دی هاف شو 2 ټایم کم شو نو دی به 16 ټایم سیوا شي مسله راله هارت ته the heart must work harder under these conditions وایي ټیک شو په هارت باندې مسله جوړه ده هغه ته مسله شته خو هغه خپل کار کوي وایي به خبره پوهېږئ مطلب څه تکلیفونه به هم شروع شي خو دی وایي به خپل هغه کوم طریقه کار چې دی چې بلډ هر ځای ته وړل او راغونډول او پای کې دی لګیا دی but usually cannot maintain the original flow rate د خو دغه کم فلو ریټ چې په کار دی ځکه د انسان هر حصې ته پر سیکنډ هغه وینه وړل او راوړل دي هغه دا نه مني چې ته کم شو سلو شه نه هغه یې ماله راله ځه هلته کې رګونه تنګ شوي دي نو خو لګیا دی کوي په زورې کوي لکه د چا چې ټیک دی رګونه جو هغه ښه په نارمل طریقه لګیا دی او د چا هغه چې تنګ شوي دي جو هغه په ګرانه لګیا دی خو کوي خپل کار کوي حلاریږي نو اوس دی وایي as pressure is lower تاسو وی چې په کوم ځای کې پرشر کمی په کوم ځای کې پرشر کمی چې په کوم ځای کې سپیډ سیوای او ایریا کمی as pressure is lower کله where the fluid یا blood is flowing faster نو تاسو ماته وایي د چا چې په رګونو کې کولیسټرول جمع شو
نو د دا او د هارت پرشر ډیفرنس کریټ شو کنه ولی په رګونو کې پرشر کم شو اول کې پرشر څومره چې دا رګونه تنګیږي نو دلته پرشر کم الته کې پرشر سیوا نو څه کریټ کیږي پرشر ډیفرنس the fluid so change in pressure difference cause dislodge in the plaque اوس مسله دا جوړه شي پلیک په پیژنې پلیک دا هم بایولوژیکل ټرم دی په کوم ځای کې چې پرشر ډیفرنس وي نو تاسو وایئ چې پرشر ډیفرنس کې بیا مطلب یو شیز د های نه لو ته ځي دا مسله کریټ کیږي نو چې دلته لو پرشر دی او د هارت هغه های پرشر دی څه وخت پس چې دا کم فیټي سبسټانس جمع شوی دی دې ته پلیک وایي دغه د دې نه به یوه ټوټه را جدا شي پلیک دغې ټوټې ته وایي او دی روان دی په رګونو کې خو تاسو به خیال کړئ دی په ویسل کې روان دی دا کم غټ رګ چې دی یو ټیک دی خو تاسو ته پته ده بیا د نه واړه واړه رګونه وتي هغې ته کیپیلریز وایي څه ورته وایي نو دا کم سبسټانس چې دی نو په رګ کې ختلی شي روان دی څه مسله جوړې خو دومره نه خو که دی لاړ او مخې ته د وړوکي وړوکي پیپونه ته نو په وړوکي پیپ کم واړه هغې خو دی تلی نه شي نو ریزلټ به دا لاړ شي چې لاړ شي او دغې پیپونو ته به ونښلي او چې ونښته نو هغې ته بلډ فلو سټاپ شوه او ذموار څوک دی هارټ نو د دې هغه پارټ څو وایي ما ته ته ماله بلډ نه راکې هغه زه خو درله درکوم وایي نو دی زور کوي لکه د ذمواري ده چې ما ته بلډ را رسوه دې دلته کې چې څومره زور کوي نو هلته خو د زور څه پیدا نشته هلته کې هغې ته هغه پلیک نښتی دی خو ده بند کړي دي لکه مثال په یوې غټې نالۍ کې یو ګند روان دی هسې مثال به درکړم نو مسله نه جوړوي خو که د دغې نه واړه واړه پیپونه وتي او دا ګند لړ او هغې ته ونښتو زما په خیال په دغې وړوکي پیپ کې خو دا دم ننوتی نه شي دا ګند چې فلو وکړي هغه په ځای باندې سټاپ شي نو څه چل به کېږي بس کم اوبه چې را روان دي چل به کېږي هغه به دی سټاپ کوي او هلته کې په هغه پیپونو کې اوبه نه شي تللی او ټوله مسله به چا ته جوړېږي هارت ته نو مسلې ته غوږ کېدی ښه څه کریټ شو پرشر ډیفرنس او دی ډسلاج کی د خپل ځای نه راوغورځوي څه ډسلاج کی پلیک او دغه پلیک کین دین لاج ان ونښتو اینډ سو بلاک صحیح بلاک کړل سمال آرټري او هلته کې خو هارټ وایي چې نه ته ځه نو څنګه ځه خو بند دی هغې بلډ فلو نشي کولی نو څه به وشي small artery which can cause so heart attack نو په ریزلټ کې خو د هارټ سره ځکه د هارټ ذمواري دا رک دی باسي نه کینی دی به بلډ رسه او راولي به نو هلته هغه ځي نه بلډ نو چې نه ځي په ده به دومره پرشر راشي چې ریزلټ به دی چې دی به بلکل مطلب څه وخت ما ته څه وي که نه په لاولې کې خو تاله انډیکیشن درکوي خو بعضې کیس کې دومره سیویر کنډیشن ته دی تللی چې دی دغه خپله فلو مینټین نشي ساتلی په ریزلټ کې ورته موږ وایو څه چل وشو نو وایي هلکه نور څه چل نه وشی خو دا چل وله شی و چې هغې ته څه نوم ویلی کېږي هارټ اټیک ښه جي بک بلیک 15 څه وایي وایي when the radius of the artery is reduced وایي کله چې د آرټري هغه ریډیس ریډیوس شو که نه د چا د وجې نه کولیسټرول او دغې د وجې نه آرټریوسلیروسس پکې شی و ښه دی ستا نه کوېسچن کوي چې هلته کې ریډیس یې کم شو تاسو نه تپوس کې ریډیس یې کم شو پرشر سره به یې چل شوي اب هم کم شوی به نه هو که ستا نه اوس د هارټ تپوس کوي هلته به سیوای ګورئ دلته به لږ سوچ کوئ نو دی اوس د آرټري خبره کوي نو د آرټري ته غوږ کېدی when the radius of the artery is reduced چې کم شو نو then blood pressure نو چې دی کم شو نو هلته به پرشر هم څه شي کم شوی البته سپیډ به سیوا شوی نو آپشن واورئ آر کمیدل مطلب ایریا کمیدل پرشر کمیدل سپیډ سیوا کېدل او که چېرته په داسې قسم ایم سی کیوز کې ستاسو نه د هارټ تپوس کوي تا ته وایي چې آرټري خو ریډیس کم شو نو د هارټ سره یې چلو شو د هارټ سره پرشر سیوا شو ولې دلته کې ریډیس کم ایریا کم پرشر کم خو په هارټ باندې پرشر سیوا ټیک ده